د محمد پر قدم ما شد قدم راغلما د محمد پر قدم ما شد د ژوند لار خدایا وانتا ترا روان او دایم قدرمنو اوریدونکو اوس تاسو پام راړو د الحاج مولوي محمد یاسین فهیم صاحب و عالمانه وینا ته قدم راغلما خدایا وانتا ترا روان د ژوند لار پخپل همت ما د شاهی سیو کرامنا د کړی پخپل همت ما د شاهی سیو کرامنا د کړی پخپل همت ما د شاهی سیو کرامنا د کړی پخپل همت ما د شاهی سیو کرامنا د کړی. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع ده اعتدال، یعنې په هر کار کې منځلاري. اعتدال یو شرعي او عقلي مقصد دی او که څوک نیکمرغه ژوند غواړي نو خپلې هیلې دې په واک کې ولري او په هر حال کې د له منځلاري نه کار واخلي. هغه د غصې او که د نرمي حالت وي همداشان په هر څه کې له کمی او زیاتي نه د ځان وساتي، ځکه عدل دومره اړین څیز دی. دین هم له میزان تلې سره رالیږل شوی دی او دنیوي ژوند پر عدل ولاړ دی. ډېر بېلارې او ستومانه هماغه څوک دي چې په خپلو هیلو او هوس پسې ځغلي او ښه ورته غاړه ایښې وي، ځکه دی هر وخت د حوادثو ښکار شوی وي او د ژوند زاویې ورته تور تم شوي وي. دغه ډول خلک په حقیقت کې په خیالاتو او اوهامو کې ژوند کوي، ان تر دې چې کله داسې فکر کوي ګوندې ټول خلک د ده پر ضد دي. له دې امله تل له وسوسو، غمونو او اندېښنو سره کور وي. لکه الله رب العزت فرمایي یحسبون کل صیحة علیهم هم العدو. دوی هر زورور احواس در ځان په ضد ګڼي او دا ګمان کوي چې دا زموږ دښمن دی. نو قدرمنو اوریدونکو، مسلمانانو ورونو او خویندو، ښه په ډاډه ژوند کوئ. هسې اټکلو پیښو ته په خپل ذهن کې ځای مه ورکوئ او د مچ له وزر څخه ځان ته غرونه مه جوړوئ، بلکې له اقتصاد او اعتدال څخه کار واخلئ. د محبت او کرکې په اړه په حدیث شریف کې محمد رسول الله فرمایلی دي چې په دوستی کې ډیر مه خوږیږئ، کیدای شي چې دغه کس سبا ته ستا دښمن شي، او په دښمني کې هم ډیر مه تریخیږئ، ښایي همدغه کس یوه ورځ ستاسو دوست شي. نو له دې امله په هر کار کې انسان ته پکار ده چې هغه اعتدال او د منځلاریتوب نه کار واخلي. لکه الله رب العزت فرمایي عسى الله ان یجعل بینکم وبین الذین عادیتم منهم مودة والله قدیر والله غفور رحیم. الله رب العزت فرمایي لرې نه ده، نږدې ده چې الله یو وخت ستاسې او د هغو خلکو ترمنځ مینه واچوي چې له هغو سره نن تاسې دښمني راخیستې ده. الله غټ قدرت لري او الله غفور رحیم دی. نو که زموږ دوستی ده باید په هغه کې هم د اعتدال نه کار واخلو، که زموږ دښمني ده په هغه کې هم د اعتدال نه کار واخلو. کیدای شي هغه دوست زموږ دښمن شي او هغه دښمن زموږ دوست شي. ځکه په دنیا کې او په ژوند کې غم او اندېښنه مطلوب نه ده، بلکې په ژوند کې نیکمرغه ژوند مطلوب دی. د غم او د اندېښنې داسې څرګندونه چې انسان شرعي پولې ونړوي دا ناروا ده. الله رب العزت په خپل کلام کې
همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپلو ویناوو کې د غم او د اندېښنې د څرګندونې نه چې هلته شرعي پولې نه وي په سخته توګه نهیې کړې ده، ځکه چې غم او اندېښنې زړه مړاوی کوي او له عبادت نه یې اړوي، وینه سړوي، او غم د بدن لپاره د سرطان په څیر دی. او د دې راز دا دی چې غم انسان بې زوره کوي، له کاره یې وباسي، او شیطان ته تر ټولو خوښ کار دا دی چې انسان اندېښمن کړي، انسان په غم کې واچوي. محمد رسول الله فرمایلی دي چې د هغو چارو او د هغو کارونو نه تاسو ځان وساتئ چې تاسې اندېښمن کوي او تاسو په غم کې اچوي، بلکې له هر کار کې تاسو د اعتدال نه کار واخلئ چې تاسو په غم او اندېښنه کې ونه غورځئ. همدارنګه الله رب العزت فرمایلی ولا تهینوا ولا تحزنوا، بې زړه کیږئ ما، تاسو اندېښمن کیږئ ما. په بل ځای کې الله فرمایي ولا تحزن علیهم، رسول الله ته وایي د دوی پر حال د خپل زړه مه خوره، پرې خفه کیږه ما. په بل ځای کې الله وایي لا تحزن ان الله معنا، مه خفه کیږه الله زموږ سره دی. همدارنګه په بل ځای کې الله فرمایي فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون، په دوی به یعنې په مسلمانانو به د قیامت په ورځ کې هیڅ خوف او ویره نه وي او نه به دوی غمجن وي. نو وګورئ قدرمنو اوریدونکو، شریعت د یو مسلمان د خوښي او ناخوښي په پابلیوي فرمایي که په یو مجلس کې 3 کسه ناست وي نو 2 کسه دې په خپل منځ کې پټې خبرې نه کوي، هسې نه چې په دې سره د 3م کس زړه ته څه خبره راشي او هغه په اندېښنه کې پرېوځي. خفګان مطلوب او مقصود نه دی او نه پکې څه ګټه شته. د اسلام ستر پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له غم څخه په دې ټکیو کې پناه غوښتې ده. د الله نه فرمایي اللهم انی اعوذ بک من الهم والحزن، ای الله له غم او اندېښنې څخه تا ته پناه دروړم، ای الله له غم او اندېښنې څخه تا ته پناه دروړم. نو غم او اندېښنه مطلوب نه ده، په دنیا کې نیکمرغه ژوند مطلوب دی. په هر کار کې د اعتدال او د توسط نه کار واخلئ. هیله ده چې الله رب العزت د ستاسو د سر نه غمونه او اندېښنې لرې کړي. په هر صورت انسان باید په یو ډول ځان پر غم او اندېښنو لاسبری وساتي او الله مکړه که کوم غم سره مخ شي نو په دې تدبیر سره له هغې نه ځان خلاصول پکار دي. ځکه جنتیان چې کله الله رب العزت جنت ته داخل کړي نو هغوی به په جنت کې داسې وایي الحمدلله الذي اذهب عنا الحزن، هغه ذات د ستاینې وړ دی چې غم او اندېښنې له موږ څخه لرې کړه. او دا د دې دلیل دی چې هغوی په دنیا کې ارومرو غمجن او اندېښمن شوي ول. همداشان د یو نیک کار په پاتې کېدو غمجن کېدل ښه کار دی، خو د الله په نافرمانی کې د پریوتلو له امله چې کله انسان غمجن کیږي نو دا هم د دې خبرې دلیل دی چې د دغه کس زړه لا ژوندی دی، ځکه پر ګناه خفه شو. او د مؤمن هیڅ خفګان بې ځایه نه ځي، بلکې په هره اندېښنه د مؤمن ګناهونه بخښل کیږي. خو د دې دا معنا نه ده چې انسان دې غمونه وغواړي یا غمونه عبادت وګڼلی شي، او یا اسلام د دې خبرې سپارښتنه کړې ده چې تاسې له الله څخه غمونه وغواړئ. ځکه که داسې وایي نو محمد رسول الله به خپل ټول ژوند په غمونو او اندېښنو کې تیر کړی وی، خو هسې نه دی شوی، بلکې د هغه سینه ډیره پراخه، تل یې پر شونډو مسکا خپره وه، خوښ او نیکمرغه و. له دې امله موږ او تاسې ته هم پکار ده چې د ځان لپاره خوښي وپلټو او له الله رب العزت څخه ښه ژوند وغواړو. کومه غم او اندېښنه چې تا ته راځي الله رب العزت په هغه باندې تا ته اجر و ثواب درکوي، په دې کې شک نشته. او انسان نه چې کله نیک کار پاتې کیږي چې په هغه باندې دا غمجن کیږي، او چې کله ګناه ورڅخه کیږي په هغه باندې غمجن کیږي، دا د اسلام او د مسلمانیت نښه ده. خو دا د دې معنا نه ده چې تل لپاره دی دا د الله نه په ژوند کې غمونه غواړي، دا نه، بلکې د الله نه به په خپل ژوند کې ته نیکمرغه ژوند غواړي. حافظ ابن حجر رحمه الله په خپل کتاب منبهات کې یو حدیث را نقل کوي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یوه ورځ د صحابهو یوې ټولۍ ته ورغی. صحابه کرام ناست وو. رسول الله ته یې پوښتنه وکړه چې په څه حال کې مو سبا که، یعنې سهار په تاسو باندې څنګه راغی؟ صحابه کرامو رسول الله ته عرض وکړه چې د ایمان په حالت کې موږ سهار که. رسول الله ته یې پوښتنه وکړه چې ستاسې د ایمان څه نښه ده؟ صحابه کرامو په ځواب کې ویل زموږ د ایمان نښه دا ده
چې موږ په ستونزو صبر کوو او په پراخي کې د الله شکر کوو او د هغه په پریکړه خوښ یو. د دې ځواب په اورېدو سره محمد رسول الله وفرمیل د کعبې په رب مې د قسم وي چې تاسې کلک او رښتیني مؤمنان یاست. نو مسلمان ته په هر وخت کې په هر کار کې اعتدال پکار دی چې د الله په نعمتونو باندې شکر ادا کړي، د الله په پریکړه باندې خوښ وي او همدارنګه کومه ستونزې او تکلیفونه چې دوی ته رسیږي په هغو باندې دوی صبر وکړي. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما فرمایي چې ما د وهب بن منبه نه پوښتنه وکړه چې ته خو آسماني کتابونه مطالعه کوې، آیا په کوم کتاب کې د اندېښنو د لمنځه وړلو کومه په زړه پورې نسخه تر سترګو شوې چې داسې یوه دعا وي چې د سختې اندېښنې پر مهال موږ هغه دعا ولولو او زموږ اندېښنې او غمونه له منځه ویسي؟ هغه ورته ویلې هو دا دعا ده: اللهم إني أسألك يا من يملك حوائج السائلين ويعلم ضمير الصامتين فإن لكل مسألة منك سمعا فإن لكل مسألة منك سمعا حاضرا وجوابا عتيدا ولكل صامت منك علما محيطا باطنا مواعيدك الصادقة وأياديك فاضلة ورحمتك الواسعة أن تفعل بي. ده هغه دعا ده که انسان د غم په حالت کې ولولي، یا دا دعا چې لا اله الا الله العظیم الحلیم، لا اله الا الله رب العرش العظیم، لا اله الا الله رب السماوات ورب الارض ورب العرش الكريم، یا حی یا قیوم، لا اله الا انت برحمتك استغیث. چې څومره اندېښنه او څومره غم په دې باندې الله رب العزت به ترې ختموي، خو دا په دې شرط چې موږ په هر کار کې اعتدال نه کار واخلو، که هغه د خوشحالۍ وخت وي او که هغه د اندېښنې او د غم حالت وي. که موږ او تاسو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشادات مطالعه کړو، په هر ځای کې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته دا وایي چې تاسو د اعتدال او د منځلارې نه کار اخلئ. همدارنګه د الله رب العزت وینا هم دا ده که د خوشحالي حالت وي نو هلته به دومره خوشحالي نه کوي چې د الله رب العزت په قهر و غضب کې گرفتاره شي. که تا باندې د غم او د اندېښنې حالت وي هلته به دومره هم فریاد نه کوي چې الله د تا نه ناراضه شي، بلکې په هر وخت کې په خپل خولې او په خپلو شونډو باندې مسکا ساته. مسکا او تبسم د غم علاج او د ټپي زړونو مرهم دی او دا د روح په سوکالي او د زړه په خوښي کې ستره ونډه لري. د هغه چا په شونډو باندې چې مسکا وي د هغه روح به هم خوشحاله وي، د هغه زړه به هم خوشحاله وي. د اسلام ستر پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په شونډو به همیش مسکا پرته وه، ان تر دې چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک غاښونه به ځینې وخت د رسول الله په مسکا کې ښکاره کېدل. خو په خندا کې له اسراف څخه کار اخیستل نه دي پکار، ډېره خندا هم نه ده پکار، ځکه په کړس خندا زړونه وژني. نو له توسط او منځلاري څخه کار واخله. له خپل مسلمان ورور سره په مسکا مخ کېدل دا په خپله صدقه ده، او په چا پورې خندل او هغه پورې ملنډې کول بیا دا ډېره سخته ګناه ده. خوشمزاجه انسان نه یوازې د ځان په ګټه وي بلکې خپل او خپلوال هم ورسره خوشحاله وي. داسې کس د کار وړتیا لري او له نورو سره ښه چلند کوي. یعنې خوشمزاجه انسان چې هغه په خپل ژوند کې د توسط او د اعتدال نه کار اخلي هغه تل لپاره خوشحاله وي او دا کس د کار وړتیا هم لري او له نورو سره ښه چلند هم کوي. نو قدرمنو اوریدونکو، تل لپاره په خپل ژوند کې کوشش کوئ چې خوشمزاجه اوسئ او نیک اخلاق خپل کړئ او په خپلو کړنو کې تل لپاره له توسط او د اعتدال نه کار اخلئ. تندخویه او غصناک خلک د دنیا شنه باغونه کله لیدلی شي، ځکه هر انسان د خپل مزاج مطابق دنیا ته ګوري. څوک چې د ښکلو خیالاتو او د ښه مزاج لرونکي وي، د ښه مزاج خاوندان وي، نو هغه ته دنیا هم ښکلې او رنګینه ښکاري. خو د دې پر ضد په نړۍ کې داسې خلک هم شته چې په هر څه کې بدمرغي را برسیره کوي او داسې نیکمرغه خلک هم شته چې په هر څه کې نیکمرغي هغوی پلټي. که یو څوک تل لپاره پردی نیمګړتیاوې پلټي او د هغو په پلټنه کې وي نو خبره ان تر کنځاوو او نښتې رسیږي او په همدا شان له یوې وړې خبرې نه د ټول کور سکون اور واخلي. ځینې خلک داسې هم وي چې د یو چا له خبرې سم مفهوم نشي اخیستلی چې له دې امله خپله هم اندېښمن او د نورو پاره هم د سر درد شي. ځکه
د ده خپل ژوند تنګ وي نو نه غواړي چې په بل چا پورې هم ژوند وکړي او په داسې خلکو کې د شر او فساد د ډیرولو وړتیا هم شته. دوی له شر له یو وړوکي زړي نه لویه اونه جوړوي او هیڅ د خیر لور ته پام نه اړوي، ځکه تل لپاره دوی په افراط کې وي، د توسط او د اعتدال نه کار نه اخلي. ژوند یو فن دی چې زده کړې ته اړتیا لري. ځینې خلک دنیوي مال او متاع ته بلا ډیر ارزښت ورکوي، خو ژوند ته له سره په غړېدلو سترګو نه ګوري، ځکه د دوی په زړونو او د دوی په مغزونو کې دې خبرې ته ځای ورکړی شوی چې کله شتمن شي نو ټولې خوښي به دې پخپله در په برخه شي. سره له دې چې دوی تېروتي دي، ځکه تاسې به ډېر داسې شتمن لیدلی وي چې د خوب په ارمان وي، نو که په شتمنتوب باندې سکون وای، په هغه کې خوښي وای، نو هغه شتمنو ته خو به خوب ورغلی وای، تر څو چې هغوی د خوب 4-5 ګولۍ وانه چې هغو ته خوب نه ورځي. نو په هر کار کې د اعتدال او د توسط نه کار اخلئ. الله به نیکمرغه ژوند تاسو ته نصیب کړي. بیا هم مه خفه کیږئ، که څه هم له ستونزو سره په مخ کېدو خفه کېدل د فطرت غوښتنه ده چې یو انسان ستونزې سره مخ کیږي، فطرت دا تقاضا کوي چې باید خفه شي، خو خفګان پر ځان مه صبرې کوئ، ځکه چې پرون د غم او اندېښنه وآزمایله، څه ګټه یې در ورسوله؟ که د چا زوی په امتحان کې کامیابه نشي، ناکامه شي، نو آیا په خفه کېدو سره هغه کامیابېدلی شي؟ که د چا پلار مړ شوی، هغه تل لپاره خفګان کوي او د خپل د زړه مشغولتیا یې خفګان ګرځولی وي، نو آیا هغه به پرې راژوندی شي؟ او چا چې تاوانونه کړي په مادیاتو کې، آیا دا خفګان به یې تاوان بیرته راډک کړي؟ نه. نو خفه کیږئ مه، ځکه پرون پر یو مصیبت خفه شوې، نن ورڅخه مصیبتونه جوړ شول، په بېروزلتوب خفه شوې، لا دې په سر زیات کړل او لا دې دښمن پر ځان خوشحاله او په ځان پورې دې وخندوه، نه صبر وکړه، د الله نه د هغه ښه بدل وغواړه. نو په مصیبت کې خفه کیږه مه، په خوشحالي کې د حد نه موعوزه چې الله رب العزت د ستا نه ناراضه نشي. تل لپاره په خپل ژوند کې په خپل کړنو کې له اعتدال نه کار اخله، ځکه که تل لپاره ته په خفګان کې ژوند کوې، ځکه چې خفګان به درته له خوږو اوبو نه زهر، له ګلابو نه به درته مړغونی او له بڼ څخه به درته دښته جوړه کړي او ژوند به دې لا پسې تریخ کړي. نو خف کیږه مه. په داسې حال کې چې 2 سترګې، 2 غوږونه، 2 پښې، 2 لاسونه او داسې نور بدني غړي لرې، په بدن روغ، په جامه پټ، په سوله ییز چاپېریال کې ژوند کوې، نو بیا فبأي آلاء ربکما تکذبان، نو تاسې به د خپل رب کوم نعمتونه دروغ وګڼئ. شکر وباسه، په خوشحالي کې هم د حد نه موعوزه او په خفګان کې هم له حد نه موعوزه توسط او منځلارې او اعتدال ځان ته غوره کړه، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي کله چې یو څوک غمجن شي او دا دعا ولولي، نو الله رب العزت به ترې غم لرې کړي او پر ځای به یې خوښي ور په برخه کړي. هغه دا دعا ده چې محمد رسول الله موږ ته راښودلې ده: اللهم انی عبدک ابن عبدک ابن امتک ناصیتی بیدک ماض فی حکمک عدل فی قضاؤک أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك وعلمته أو علمته أحدا من خلقك واستأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. په داسې حال کې چې پر خپل دین باور لري، د استوګنې لپاره کور لري، د خوراک څښاک لپاره خواړه او اوبه لري، په زړه پورې جامې او د ډاډمنۍ لپاره په کور کې اهل و اولاد لري، نو بیا په څه باندې خفه کیږي؟ بلکې تل کوشش کوه چې په غم او اندېښنه کې الله له تا نه خوشحاله شي. په خوشحالي کې افراط مه کوه چې الله د تا نه ناراضه نه شي. نو قدرمنو اوریدونکو، مسلمانانو ورونو او خویندو، مسلمانانو ته دا پکار ده چې په خپل هر کار کې هغوی ځان لپاره توسط او اعتدال غوره کړي. د خپل په لنډ ژوند کې، خپل محدود ژوند کې د الله رضا ولټوي، هم په خوشحالي کې د الله رضا ولټوي، هم په اندېښنه او په غم کې د الله رضا ولټوي. د الله په تکلیفونو چې الله تا ته تکلیفونه درکړي، په تا مصیبتونه او ستونزې راوستې دي، په هغه باندې انسان باید صبر وکړي او د هغه نعم البدل د الله نه وغواړي، او هغه نعمتونه چې الله په تا کړي دي، هغه خوشحالیانې، هغه سرور چې الله په تا باندې راوستی، په هغه کې د الله شکر وباسه. دا ده چې په خوشحالي کې له افراط
نه کار واخلي او په مصیبت کې هم له افراط نه کار واخلي، په دواړو ځایونو کې ځان د الله د غضب او د لعنت مستحق وګرځئ. نه، د خپل ژوند په ټولو کړنو کې او د ژوند په ټولو چارو کې له اعتدال او توسط نه کار واخله، که هغه د غم حالت وي، که هغه د خوشحالي حالت وي، چې الله رب العزت له تا نه ناراضه نشي، الله درنه راضي شي او د مسلمان یوازینی مقصود هم څه ده؟ د الله رضا ده. نو د الله رب العزت نه ځان لپاره، تاسو لپاره، د ټولو مسلمانانو لپاره د نیکو اعمالو توفیق غواړم چې الله زموږ نه راضي شي. نو قدرمنو اوریدونکو، دا به زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه. الله مو مل شي. چې تا ته راغلم نو دا هم ستا په کرم راغلم، چې تا ته راغلم نو دا هم ستا په کرم راغلم. خدایا وم تا ته را روان او دا یم سم راغلم، د محمد پر قدم ما ایشود قدم راغلم. خدایا وم تا ته را روان او دا یم سم راغلم. لخوشحالیو سره زه له تا ډېر لرې ولاړم، لخوشحالیو سره زه له تا ډېر لرې ولاړم، لخوشحالیو سره زه له تا ډېر لرې ولاړم، لخوشحالیو سره زه له تا ډېر لرې ولاړم. خو بیا چې بېرته را په مخه کړم غم راغلم، خو بیا چې بېرته را په مخه کړم غم راغلم. خدایا وم تا ته را روان او دا یم سام راغلم، د محمد پر قدم ما ایشود قدم راغلم. خدایا وم تا ته را روان او دا یم سام راغلم. ستا د رحمت له برکته په پوره حساب شوم، ستا د رحمت له برکته په پوره حساب شوم، ستا د رحمت له برکته په پوره حساب شوم، ستا د رحمت له برکته په پوره حساب شوم. کنی هر وار به زه درویش په تا لکم راغلم، کنی هر وار به زه درویش په تا لکم راغلم. خدایا وم تا ته را روان او دا یم سام راغلم، د محمد پر قدم ما ایشود قدم راغلم. خدایا وم تا ته را روان او دا یم سام راغلم. خدایا وم تا ته را روان او دا یم سام راغلم. خدایا وم تا ته را روان او دا یم سام راغلم. خدایا وم تا ته را روان او دا یم سام راغلم. خدایا وم تا ته را